ماوی چې زبه د یورپ د پیغلو سر پټاوم دا خو راته خدایا پښتني پیغلی سر تور شوي. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں ہوں ضیاء اللہ روحانی اور آپ مجھے لائیو دیکھ رہے ہیں ضیاء اللہ روحانی یوٹیوب چینل سے. جی سر, سوال اٹھایا جاتا ہے کہ پاکستان میں چھوٹی بچیوں کا ریپ کیوں ہو جاتا ہے, پاکستان میں عورتوں اور لڑکیوں کے ساتھ ریپ کیوں ہو جاتا ہے؟ تو اس کا جواب میں آپ کو دے دیتا ہوں اس ویڈیو میں. تو اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے اور میرے چینل ضیاء اللہ روحانی یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ جہاں 20 روپے کے صابن اور 5 روپے کے شیمپو کی تشہیر کے لیے عورت کو ننگی کر دی جائے, 2 روپے کی چوینگم کی تشہیر اور اشتہار کے لیے آدھے درجن نوجوان لڑکیوں کو نچایا جاتا ہو, جہاں ٹی وی ڈراموں میں دیور بابی کے ناجائز تعلقات دکھانا معمول بن جائے اور دکھایا جائے کہ بھائی لڑکی لڑکی کو پٹانے کے لیے بہن کا استعمال کر رہا ہے, وہاں بچیوں کے ریپ پہ واویلا کرنا فضول ہے, وہاں اخلاقیات اور انسانیت کا درس دینا فضول ہے. اور پھر بات آ جاتی ہے موبائل فون کے غلط استعمال کا. جب کم عمر لڑکی کے ہاتھ میں موبائل تما دیا جاتا ہے تو پھر اس گھر کے دیواروں کو اونچا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں رہ جاتی. اور اس طرح کے کیسز میں ہمارا جو میڈیا ہے وہ بھی کسی سے کم نہیں ہے, وہ بھی اس میں برابر کے شریک ہے. چھوٹی بچیوں کو انوائٹ کرتی ہے اپنے شوز پہ اور پھر اس سے ڈانس کرواتی ہے اور وہ پھر دکھاتی ہے سارے قوم کو, سارے ملک کو, اور لوگوں کو اٹریکٹ کیا جاتا ہے اس ریپ کے لیے. تو جتنے بھی کیسز آئے ہیں خاص کر ان وجوہات کی وجہ سے آئے ہیں. اگر آپ ایز اے مسلم, ایز اے پاکستانی یہ چیز کم کرنا چاہتے ہیں تو جو برائی آپ کو دیکھتی ہے, جو میں بیان کرتا ہوں کائنڈلی اس کو اگنور کرے. ویلنٹائنز ڈے کے حوالے سے کچھ کہنا چاہتا ہوں. جب بیٹی چوکٹ پار کرے اور عزت کا بھی اپار کرے, جب باپ کی عزت کو جائے, جب قوم کی غیرت سو جائے, جب بھائی کو تانے ملتے ہو, جب بہنوں کے دل جلتے ہو, جب ماؤں کی نظریں جھک جائے, جب سانس لبوں پر رک جائے, جب شرم حیا کا میزہ, جب ایک کواری دوشیزہ, جب بے شرمی کو اپنا لے, جب خود کو ذلت میں ڈالے, جب غیر کے سینے لگ جائے اور اپنا آپ گواہ آئے, تو ایسی حالت کو لوگو تم ویلنٹائن کہتے ہو, تم ویلنٹائن کہتے ہو, تو ایسی حالت کو لوگو تم ویلنٹائن کہتے ہو. او پاخیر کے بزا پختنو خپل چکم دا زمونږ د صوبې یا د بلوچستان چکم پختانه دی, هغه د پاره بزا یو میسج ور کما چې مونږ زیات تر نن سبا دا ویلنټاینز ډے چکم دا ارسړې مناوي او ډیر خوشحالي کې ورتا. دا پختون چې چای دا خزی او د لور او د مور لوپټنه دلیدلې, هغه نن سبا دومره بی حیايي ده چې په مارکیټونو کې ګرځي او په خپل شاپینګ لوزي. پختون هم ځان دلکو چې خپل خزه پرې دی, خپل خزه خوشی کوي بازار ته چې ته یوازې ځه, خیر یا بر سره ډرایور لاړ شي یا ته په خپل لاړ شه شاپینګ وکړه, زما سره ټایم نشته. دا د بېغیرتۍ نښه ده, دا بل څه بالکل څه نښه نه ده, دا صرف د بېغیرتۍ نښه ده. او تاسو ته زه یو ویډیو ښیم په سوشل میډیا باندې د پېښور یونیورسټي یوه جینۍ ده چې هغه یو ویډیو کړې ده, تاسو دا ویډیو وګورئ او کائنډلی دا ویډیو خپل مرګرو سره شیر کړئ. ډیره مننه. از سوشل ورک ډپارټمنټ ماستر فاینانس سټوډنټ یم. څنګه چې تاسو ته پته چې نن 14 فبراير دا او دا یا ټول ورلد کې مناول کیږي, خو زمونږ پښتنو او زمونږ د یعنی د سکالرز وغیرہ دې ته یعنی دوه ترجیح نه ورکیه. زمونږ پښتنو زمونږ سکالرز دا وی چې دا ډیره بے حیايي ورځ ده, دا ورځ چې کوم ده یعنی دا فورنس کې مناول کیږي, دا د انګریزانو ورځ ده. او په دې باندې چې په دې باندې یعنی ډیر احتجاج کول پکار دي, یعنی کتا سو ګوري کدی خو پیښور کې شو, کله لاهور کې شو, کله آل اوور پاکستان کې دا شو, یعنی سری خلک یعنی ډیره دوره ترجیح ورکیه, خو آل اوور ورلد یعنی دا ډیره سلیبریټ کیږي. څنګه چې څنګه دی خو نور اوکیشن سلیبریټ کیږي, دسی الته د ویلنټاین ډے سلیبریټ کیږي. نو کدا سو ګوري دا یونیورسټي دا یعنی دی خو چې موږ ټول فیمیل او میل یعنی یو رنګي سبق یو ټول کلاس میټس یو,
نو که زه چا څوک څه خوښ شي یعنی دغه شي نو که هغې ته زه د زړه نه ورته یي تحفه ورکي نو دې ته خو خلک بې حیایي نه وي. زه یعنی دې خلک وي چې یعنی په دې ورځ باندې خلک ډیټس وخي او سر یې په دې ورځ باندې بې حیایي ده او سر یې یعنی که تاسو وګورئ شاته جمعیت والا زموږ دغه کړی کیمپ لګولې نو هغوی وي چې په دې باندې حیا ورځ پکار یه یعنی حیا پکار ده یعنی حیا ستاسو خپل زړه کې پکار ده ستاسو خپل نظر کې پکار ده شوکول باندې یعنی تاسو په دې خو ډېر برکو کې خلک وګورئ یعنی که تاسو ما والی نو زه وداؤٹ برکه راځم دغه کې یم یعنی مثالونه زه تاسو له ډېر نه در کوم صرف زه تاسو دا وایم چې خپل حیا په خپل ځان کې پکار ده چا زه د شوکولو ضرورت نشته چې ما کې حیا شته او ما کې حیا نشته. زه ایز اے سوشل ورکر زه تاسو ته یو میسج در کوم چې یعنی مینه سپریډ کول یعنی ډېره ښه خبره ده یعنی ضروری نه ده چې تاسو سره صرف لو لو دا مطلب نه دی چې سره یعنی بوائے اینڈ گرل کې چې کوم ریلیشن شي هغې ته خلک لو وي انسانیت کې خپل یعنی او دغه انټریکشن راځي دغه کېږي. Thank you so much. جنگ جگړې ډېرې تېرې شوې دي او بیا هم زه ګورم چې ګلونه هم خرڅېږي چاکلیټ هم خرڅېږي خو خلک د ویلنټاین ډے په ورځ دا مینه په ښکاره نه کوي په پټه یې کوي دا د څه سیزګره ده. ډېره مننه د ډېور ډیو زما نوم کامران پښتونیار دی پوره نوم څنګه چې په تاسو اړمبېم وکاته اوس دلته چې یو څو سټونټان نوان دغه سیزر اغست چې یو مې حیا ډی دا ډېره د افسوس خبره ده ډېره د افسوس چې ته څنګه د یو مې د ویلنټاین ډے په ورځ منې ته د یو مې حیا ورځ نمانځي دا کله ته بل ورځ جوړه کاته په لمانځه دغه سپټه خبره نه ده زه داسې څوک نه وینم چې دغه مینه بنه خو خیلا بنه کوي او وایي دغه شعر دی وایي د مینو زړونه مو ماته وای خلکه د مینو زړونه مو ماته وای خلکه په دې خار کې د غلګه شان خپلا ده نو دغه بعضی خلک بس لګیدل دي چې هغه دغه خلک ته خوشحالي نه د مینې نه د نور کارونه داسې زموږ په دې خور باندې ډیر دي چې کارونه کیږي ډیر زیات چغه مونږ ویلې نشو عدل د کیږي خدایږي ای څوک ته پوس نه کوي دغه ای څوک خبره نه کوي او چې چرته کله د مینې د امن د خوشحالي خبره راشي نو زدل د بعضی خلک دي چې اکستریمیست خلک دي چې هغه به د سيزون بیا پابند لګي او د ته بیا خپل خلک نه پریدي نو زه خلکو ته خواس کوم چې دغه ورځي ټول منځي ټوریزم مونږ ورځي دي نو پدې منې چرتم څوک تنګوي ما پدې منې چرتم داسې اسلامي لا نور اکستریمیزم پدې منې مکووي چې خلک پتنګيږي ډېر مننه.